ځان راویخ کې نه تاسو بم تازه شې مونږ بم در سره تازه شو نا جوړه غسل وکړه یارانه ته د بوزم توجه کوي ښا نا جوړه غسل وکړه یارانه ته د بوزم شراب د جنت سکوبا میخانه ته د بوزم سبحان الله وای محبت سره چې لیک بیخ شه نا جوړه غسل وکړه یارانه ته د بوزم شراب د جنت سکوبا میخانه ته د بوزم او یو ساعت ناشته د سلو کالو نه بهتر ده یو ساعت ناشته د سلو کالو نه بهتر ده د خپل مشرانو استانه ته د بوزم او راځي چې شریعت او طریقت کې سند واخلو رازے جی شریعت او طریقت کی سند واخلو د دین د عاشقانو مدرسې ته دی بوزم او رازے جی پکې علم بو گناہ پکې رجیږي رازے جی پکې علم بو گناہ پکې رجیږي د مینې محبت ډکې چینه ته دی بوزم لګو دا مشرانم سبحان الله وای پابندی په پاکستان کې لاپو سبحان الله باندې نه لګیدلی ټول وای محبت سره سبحان الله او دا تمې چرته بیاي دا خو یو کتاب کې چرته نشتا دا تمې چرته بیاي دا خو یو کتاب کې چرته نشتا رازا زد مکی او مدینه ته دی بوزم او د عمر ګناګار له شفاعت په واجبېږي د خپل نبی سرور خپل روزي ته دی بوزم او سبق د محبت او د جهاد به ته نزدکو سبق د محبت او د جهاد به ته نزدکو د یار د اصحابو مقبره ته دی بوزم او غمجن محمد زمان نن ټول ورس خوشاله دم چا خوب کې راته وې مدینه ته دی بوزم سبحان الله د دینه پس